کندهار ښاروالي د خپلو پراخو انکشافي فعالیتونو په لړ کې دا ځل د ښار په مختلفو ناحیو کې د پلونو او پلچکونو د جوړولو پروژه رسما پیل کړه. کندهار ښاروالي د ښار د پرمختګ، ښاري اسانتیاو او د خلکو د ورځني ژوند د اسانتیا لپاره د یو بل مهم انکشافي ګام په توګه د ښار په بېلابېلو ناحیو کې د پلونو، پلچکونو او معبرونو د جوړولو پروژه رسما پیل کړه. کندهار ښاروالي کوشش کوي چې دغه پروژه دغسې نورو هغه پروژې چې په ښار کې شروع دي هغه په ښه کیفیت او په ښه معیار سره جوړ شي. د ما نوم خلیل الله ځیرک دی، د پروژې صاحب انجینر یم. په 12مه ناحیه کې چې موږ یو د غټ پل دی او 3 کوچني پلچک لرو. دا د موږ کوم غټ پل چې دا تقریبا په 40 سانتي بر او 14 متره طول کې تطبیقي. د پروژې د پرانیستلو مراسم د کندهار ښاروالۍ د تخنیکي او مسلکي مرستیال مولوي شمس الرحمن په مشري د ښاروالۍ د تخنیکي ټیم، ناحیې مسؤلینو، ګذر وکیلانو، سیمه ییزو اوسیدونکو او ګڼ شمېر مخورو کسانو په حضور کې د کندهار ښار په 12مه ناحیه کې ترسره شول. دغه پروژه چې شاوخوا 6 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي، تمه ده چې ټولې ساختماني چارې د 4 میاشتو په موده کې بشپړ شي. په یاده پروژه کې به 25 تنه مسلکي او غیر مسلکي کارګر په کار بوخت وي چې دا به د ځایي خلکو لپاره د کاري فرصتونو زمینه هم برابر کړي. ښکار یم د دې پلان جوړوم، دا یې ښه کار کړی دی چې زموږ لپاره د کار زمینه برابره کړې ده. په دې پروژه کې به د ښار په مختلفو ناحیو کې 18 پلونه او پلچکان جوړیږي چې د عملي کېدو له برکته به د خلکو د تګ راتګ، د بارانونو پر مهال د اوبو د بهېدو او د ښاري ترافیک د بهیر په تنظیم کې ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. اوبه مو راتلې یو وار دوه واره زموږ کورونه وړي دي اوبو، نو اوس دا اسنادي دیوال چې جوړ شو دا زموږ د کورو په ګټه دی او دا پل چې جوړ شو دا زموږ د کورو په ګټه دی. د سیمې اوسیدونکو د دې پروژې د پیل له امله ډېره خوښي وښودل او وایي چې د پلونو او پلچکونو نشتون د دوی د ورځني تګ راتګ په وړاندې ستونزې جوړې کړې وې، خو اوس د دې پروژې په پلي کېدو سره به دا ټولې ستونزې له منځه ولاړې شي. دا اوبه به راغلې، کورونه یې چپه کول، کورونه یې نړوله، ډېر خرابۍ یې پېښ کولې پر جزاکه. اوس دغه دی دا ډم دغه جوړ شو او اوبه دونه کمې شوې. کندهار ښاروالي ژمنه ده چې د ښار د زیربناوو د پیاوړتیا او د ښاري اسانتیاوو د پراختیا په برخه کې به خپلې هڅې لا پسې ګړندۍ کړي، څو د ښار هر اوسیدونکی له یو منظم، پاک او هوسا چاپیریال څخه برخمن شي. لګیا یو راغو دې تا بحث کړو تر اسمانه.